وجمي وجمي يا لخير يا لخير بابا دا زما دا غاډه ورش اسټینټ کودروا او غیا ما په خوخرا اسټینټ کودروا خوراد مراد به وکا وجمي هو وجمي خزي او نو دا ولي دومره چغيوي یو رزن زما پرات لوګه پښتیک بال تر اتو نه درېدي او هو زما قسمتا دلری نه تخکارینا او د نس دینه دته کتونی ټول ټال بدری فوټه وات پرېګ نه دا خبره په ګذر بری سره خپل مرګرو ته خولم چې ما به درته وکړ نو تاسو ټول بیا خندل تا ته به نه خندل تا پوری به مو خندل ته ما ته دا وایا دا خرته ولې راوستیو دا زما خر گذر دی انتخابات ته می غسره خزه ځان پوي کا اوټونو ته درګم خا دا شرم پکې لا پاتیو طالب ووټ سوک درکې ته خو بابا خپل جلسه کې منخکاری زه قسمت خورې ما خزه ګورې نه سمره خشته جنې مې کور ودانې ده اے زه خو بسره په جلسه کې نخکارم او دا خلک چې وګټي بیا په دوربین کې هم نخکاری په وادو ووټونو کې ډیر فرق وی خا او بل زما پلار په شانتي هر څوک ساده نه وی چې زه تاله درکم هیڅ فرق نه لري صرف د قسمت لوبي دي تخت یا تختہ سمکا یا اسمان خیر مار بھئی یا بے ایکدم بچا شی زبتالا تاج محل جوڑم تاج محل بس دعا کوا خزے چو فوٹبالو گٹی اس خودے وی ووٹو نا او اس پہ فوٹبال و کمک لی خزے فوٹبال زما انتخابی نخدا او زا خیر تا پا دی خبرو سپوئی گی زب ہر سپوئی گم خوستا پا تو راتو خبرو بان نپوئی گم سبل سنخانا وچی در کڑے وی لکا چینار سروا و کمک لی خزے نپوئی گنا پچینار او پسره زنه جنګیګم او چې کله مې ټوټو نو ګټل کنه انتخاب نو بیا به مې خلک لزګزی لیکي لزګزی ځان پوي کا مخ په زما لاس تاسو څنګه نه خوځم دا سال مې دي مکو خوګیګی کنه کنه وای وای مړ په ځای نه بس وای وای مخ په زما لاس سره لې ونه کوي دا زه مو کا کنه نو زور مو ورکو کنه داس مړکه مړه نه یو کمه تر هغه کې بل کو دا دا څه کوي زا ولنم ټکور شم ته توکا ته دا پرې دا تلار شه ګرب ګولیا را والا بدن مې ټول خوګيږي زا کله دا ته زا ور شکه ټول وجود مې خوګيږي سم جارا کله شه مړه تر اسی خان سه بو نواب سه بي کنه ما له ګلب ګولې له نو سر ګور مې سپېړ دنه پور دکم کړه چیا دو ساتي دا مې دلره رخت بيبينا په کشتور هغه با کشتور پر شه مينه دي جوړ دي میراته نه خاصه کله دا زه مو کله کله نو پایو زی لګي بس وای بس یار پریوی دی پریوی دی کینا خو زته مو وی ته ګولار والا سکه نو لالا دوستا د کول کارونه دي سماشم خو نه چې په لار کوڅو کې جنگونه کې اے کلکلا خانه ته صرف د نوم کلکلا خانی کلکلیا د پلارو د نک ټول جیدات خو تا د سپو د چرګانو او د مرزان په جنگونو باندې بیرو تا کی به عقل کله راضی عقل زکه مړه نو لالا چې دا سپو چرګان ته ونه جنگه نو څه چل بوشي یاره ته ما خو کو مور ته داخله بند کړه که خیر ګوره او سور د پاس که خیر ګوره اے د الله په فضل سره او استاد وا سره مور وزیر اعلی برانه جوړیږي غټم به غټم وزیر اعلی به ما د پیسو باران وای د چیل پیل وای ګاډي وای که بچا لکه لري څورکشه د غال وای هاي هاي وزیر اعلی جوړی دواله دی مخ ته خو دی وګوره مړه او د دولت باران د دولت باران له د اتی سر اے په مزغو کې ډس شوی ډس همدغه کده روز خوږی نه وینا په پتا به باران کیږي خود چپړو د چتارو بیبي ډس نه که خیر یو سور د پاتو ټونو ته درې غبا او ان شاء الله ګټم به او بیا به تو ګره د خیر د کلکلا خان کولا داسې شملو مې والی او چتا او دای داسې بګرزم لکه لاټي برداشت نو لالا تاله وسو کوټ درکې اے خو رکه ټول عوام ما ته وټ راکې ان شاء الله ټول عوام وکړ اشاره باندې وکړه نو تاته نه مو کله اشاره باندې وکړه ستاسو دا ستاسو سم سره هیڅ سملای ته نشته لیاو نو لالا نو چا دماغ خراب دي طالب ور درکې او ته پریدا چا عوام ول خپل حق وګټبا لالا تاسو سفر مال حق را نه کو نو عوام نو بس حق ورکې لا مرضی ته لا ګوره دا مله د خبر شو مور ته ماته وای چې لور خور لسو کی سور کې ها تمره تکړه دي سوګه خو بس کا کرے چې وادي سبا د خیر زړوله کې کینو ما خدي ګنا خوريجي خچړه میوا به ته صدقه کړه نور سوګه نور ورلزانه لال کوم سو هه بیبي تا خو ګوره بیبي تا لکم گاډي والے مو بیا حق کاستا د گاډي د مواله
و بچی گاڑی خو زما ټول خوختی خو دا گاڑی سفید نشتا زکه چې ناس یې جشتا او نه پېټرول پېټرول هم اسمان سره خبرې کوي نو زموږ په وطن کې خو یا سیکل او یا خرګار دا دوه کامیاب دي نو بس کو پدې کې څه اخلي ځان لواله کنه یاره مور دلته خو دې خپو خو دې کنه پوشه ته به وزیر اعلی مور مور معمولی مور بنې سوچ کا واو خه گاڑی ته سوچ کا اے مور کم گاڑی دل بیا واخلم خو سوچ وکا ویم د سینجه خوړو فکر مکوا د زړه دا مازونه دا سيزو باسا اے زمون گاڑی به خیر په پټرول چلی او هغه منی سرکاری ایک کلکلا خانه بچی چې خامہ خاطه گاڑی اخلي کنه نو هغه سنټا کروز را لواله کنه هغه زما ډیر وختي یارا مور خو ویم ته چې د خره او د سنډاله کې پرې لید پوجو ساده کنه ساده وخت تیر کو او د خیر نور را نه ساده وخت نه تیرې د دې نامه خبرې سنډا کروز نه لنډا کروز دی یا بچی نو ما ته څه پته ده خو چې کلم ګورم نو د دکې گاډو نه د سنډا په شان غړغړ سړی را ګوزیږي نو ما وی جوړ دي ته سنډا کروز وای یاره که ساده بی بی می ده په ایمان و اس کوم نه کنه بالکل ای دا دې کار دی چې بس نن نه پسو کنه چې سنډا شوم نه رښتیا ای وزیر اعلی شوم او که خري خبره چې وزیر اعلی شوم سوره دې پدور بس خلکی کلکلا خان زنده باد کلکلا خان زنده باد وسره بزم يم چې زنده باد ما وای ور سکه بیا دې زخم تازه کو ماشي جنې له کور کمر ولې ټکور کا ز دا سیلار شه او کور کمر ولې ټکور کو روڑا زکر ادا تسی و دې له څو ورګه دا دې سوک دا غدا ز او تا غ چاله ورکې چې په سخته کې ستاسو په کار راځي لړمیا ته ماته دوې هغه سوک دې چې زنګ په سخته کې په کار راغلې دې هاي ته په پیر دې رحمت شه او بچی دې لوي شه هغه ځوان هم دا لړمې دې ستاسو رور ستاسو خادم ستاسو همخوار ته موږ سره کله په تکلیف کې ولاړې سلام را یاد کړئ چپنه فوټو بو کې سره کرتے تا تاسو ته یاد دي چې د دې دې دوپلاړم مړ ټول خو دو فوټه لګبک پکې نه سره نه او ته پزل زنه کې چلته وي د ملکانو خرو ته پزل زنه کې مو باور کړی وا لړم یا خره شړه کې نسپیر پسې کومه اته سو خلکو موږ نور باور نکو کما کلا واما خپل قسمت ته خپل لته مور کوي زما په شان نه جگنه والا نه پکنه والا نشی پیدا کرے نشی پیدا کرے ماں تو اٹھا کئی اور ماں کامیاب کئی